السلام علیکم ورونو نن تاسو ته یو 50 کیلو لاټ خیم ویډیو پورا غوري فارم غوري دي کې بلدي موږ تاسو ته پورا معلومات درکو او یو وی پی کې سم نسل کې بدرته ان شاء الله مال خایو دا یو 50 کیلو لاټ ته کده کم رو لګي اور ځان ته تیارول د پاره دا به ان شاء الله د دوه دوه نیمو درو میاشتو کې کراس ته تیارې دي صفه کې کې دي شي تیر شي وي اور دې سره بریډر دي دوا دا دوه بریډر باندې سره ملاویږي که کوم ورور د دې شوق کې ان شاء الله اور راته غوړي دا ډېر غازی خان کې دي مو سره اور یو فیدی والا کار دی اور خسته کار دی دا مطلب دا تاسو نه 30 روپے اور ځی شي غوړي لا واړه دی پټ دی اور چې دا دوه دوه نیمه میاشتې پس دا تاسو کراس کې ان شاء الله دې کې پټ ډبل شي کټول لا سودا سو کوي مم دا سره ریټ په واتس اپ مم اور چیز ریټ پر سره ملاویږي اور کسو 15 شپه کوو اته دانی غوړ ان شاء الله کارګو مرته کولې شو ویډیو پورو کولې دي کې وتاو ستاسو پورو معلومات د دې درکو یو دا چې کوم دا څو بریډر دي دا بیتل کې دي دا مکی چینا کې دي دا دواړو دې سره تاسو غسل پکارې دا شې دي نه جوړيږي دا تاسو دا فیس وګورئ بل دې کې دا خبره ده دا دواړو پرون موږ یو ویډیو چولو دا خرشي وی دي دې لاټ سره به دا دواړه ملاویږي نو که کم رو رم انشاء الله تاسو دې چسپی لري تاسو ته دا موږ ګرځو او پوره دې دې نه به تاسو ویډیو کور انشاء الله اور ټول دا سي نو ګره ماشاء الله تو تا فیس کی دی ټول کله کم رو رم لګي اور خاصه حتمن اور اکټیو چلې دي دا چې دو دو نیمه میاشي پد د بریډر نه کراشي نو یو خسته برکتی کار دی اور پیدا د دو بچي یو بچي په دویم لمدون باندې دا دوا درې بچي لازمي ورکي بل دا یو خبره ده چې یو کال دا تاسو خواري پول دی یو کال 13 مهینه اور چا سره چې فری گایا گانی ویله کمل پټي نو داغه د پاره خو بیا دا ډیر بهتر کار دی اور دې ته یو ټیم خوراک ور پول پکار دی شپې بس نور دې دا ټول اور سریږي نو دا تقریبا 15 روپے دا ته ټول 15 روپے اور خرچم میا ناراضي خو چا سره فری گاو غوري ماشاءالله دا هو سره حق ما اور بل هر خبر ادا دو بریډر تاسو ور سره والی پورا لاټ سودا کوي نوې فارم کولا وای اور کنه سو د کور د پاره دوا درې پنځه شپه غلې ځواب ملاوي دې ان شاء الله ټول خبره ده نس الله دا تاسو ګوري د دې د کوالټي تاسو چې کی ماشاء الله یو بهتري نو په کور ته کوي نو تاسو په مخامخ دي هر څه چې ګور مونږ تاسو ته کوالټي A1 خایو ویډیو لیک شیر ضرور کوئ تاسو زمو خسته خسته ویډیو غانې ملاوي اور اوس تاسو ته دا مونږ نه زین خایو دا به مگر دې دوه حالات کې چې انسان دې څو ورځې کې شکني بیمار څنګه دي که کم رو راضی که ټول لاټ کې دانا دوا پنځه نه پخېږي را ورته ان شاء الله مونږ بدلولې شو څه مسله نه ده بین خبره ده دې دا تاسو ګوري ماشاء الله ټول د یو د بل نه یو خوبصورت لاټ دی دا ګوري خسته پرنټ کې چې کوم چیلې باندې ګوته یک دی ان شاء الله کھلا کرا دا یو د بل نه پخېږي دا ګوري ماشاء الله تو تاسو ته سوال دی دا ورته خبر دی اور سدي لو کار خوړی دا څه لزلم تون دی چې دوه لمتون نه تاسو سره در کې دا چې تاسو پورا لاټ والی دا ډېر جیز ریٹ کی ملاویگی انشاءاللہ نمہ در تلمبر یو ظلو ہے مزیر 312 انسٹ ڈبل زیرو فور ڈبل ایٹ یو دے 0311 40,069 دا سر رابطہ ما سر کوئی اور کلا چا کارگوم پا کار انشاءاللہ دی مال کی ورطا کارگوم کو لے شو اور دین خبر کا اختر دا پار انشاءاللہ دی کلا چا نران لے کی نرانم والا ور کو لے شو تبلار بھی چلے پا کاری بچیو والا پا کاری ہر اکمان میں سردل تا پوسی تعداد کی رے کم رور وزد کل واری راشی لے رہا غازی خان دا زمون یو خام پا پشاور کے دے انشاءاللہ یو برانچ ہم پا ہری پور کے دے کم رورم انشاءاللہ تا سورا تک واری موږ څه کانټیکټ نمبر در کړی دي تاسو سره به پوره تعاون کیږي که نوې فارم لپاره څه معلومات کول غواړئ پوره ترتیب سره به تاسو سره انشاءالله ښه تعاون کیږي ویډیو لایک شیر ضرور کوئ داسې خسته خسته ویډیوګانې به انشاءالله تاسو ته زموږ ملاویږي معلوماتي ویډیوګانې حق حلال کار دی خسته روزګار دی ټول وروڼو نه پکار دي چې کټول ضروري نه ده چې په دې باندې لکونه لګي د دوو دی شروع کړي درېو نه شروع کړي د خسته د مستقبل سوچ دی اور دا کاروبار ټول پکار دی نن سبا پاکستان کې ډېر خلک فارمنګ ته راوځي دي څوک د غواګانو کوي څوک د سپو کوي څوک د میخو کوي د چینو یو داسې کار دی هر کار برکت دی خو دا لکه ورکوټې کار دی هر سړی هینډل کولی شي او بل بچ دا ډېر روړي ماشاء الله شیشې شي دوه دوه بچي 14 مهینو کې دا ان شاء الله تاسو سره سلور بچي درکوي نو ټوله خبره ده ګټې ده خسته روزګار دی شوق پکار دی محنت پکار دی کم رور ته نور څه معلومات پکار ان شاء الله لمبر به په سکرین باندې وي اور تاسو موږ سره رابطه وکړئ اور ځان خیال ساتئ نیکسٹ ویډیو کې به ان شاء الله ملاقات کوو
ویڈیو لایک شیئر ضرور کوئ چې کم دا زمونږ نور د اردو سپیکینګ دی دا غي ویڈیو غان ډیر خلک شیئر کوي شکر دی خبره ده خو زمونږ پښتانه رونه مونږ سره لک سپورټ کم کوي په کار دی چې زمونږ سمره پښتانه رونه دی خاص کر دا پردیسیان دی دا ویڈیو لایک شیئر کوئ مونږ تاسو لپاره الله مهنت کوو الله دې تاسو هم کامیاب کړي مونږ تم دعا کوئ